هذا بسم الله الرحمن الرحيم. لازم فوتوشوب خلاص وصينا فوتوشوب انتر خلاص يعني دا اوبشن واي دي توي سلايس تولز صحیح ده دوی سلايس ټول دا سلايس ټول چې دا سلايس چی ته وایي انګلیسي کې مې دا ګول دا وایي صحیح ده کنه مې دا کدا نامېګا سلايس ای برچې استفاده مشه دا چې پر استعمالي کې دا انټرنیټ د پاس استعمالي کې انټرنیټ ویب پیج جوړو صحیح ده زرا زم نن څه کوم تاسو یو انټرنیټ ویب پیج جوړو ای بر صفات انترنیټ استفاده مشه پاتې کې یک صفحه انټرنیټ می سازي ای چیز بر استفاده مشه صحیح ده پس ما روز ما امروز یک صفحه انترنیتی د فوتوشاپ جوړ وکړو چې قسم یک صفحه انټرنیتی جوړ وکړو صحیح ده ها یو نو ویب پیج جوړو انټرنیټ پیج څنګه جوړا یا پر سلایس ټول باندې جوړي فار ایگزامپل ډبل کلیک مې کړل تک راغلم نو تکي دا یو پکچر میرا واغستو سپوز تا زه نن په دې کار لازم خپل پکچر دی کلیر ده په دې باندې وکړو کنه فار ایگزامپل زه راځم ته کې یو ټیکس اخلم دا ټیکس میرا واغست کلیک پې کړم اته نو د مچ ویلکم to my page صحیح ده کنه دا مې ولیکم د دې مس واخست د ځنه دې ټیکسټ په زوال نمبر راشي یو ساده ټیکسټ په خندا دا یا فرضاً سان دا ټیکسټ هم څه بدرنګ و دا ټیکسټ دی اوکې مثلا دا مې واخسته دې ته دا آن کا دا زوړ سبق دی دا مې آن کا دا سره راغله شفت نو پریس نو دې سره دا کش کا دې سایز دی او انټر مې کا صحیح ده کنه دا مې چې ته کې خو دا سپوز دا وزن ته کې دما او کلر وایز راشم په دې چې کله کلیک کړه دلته ګراش په دې کلیک کا دې ټیکسټ کلر چې دې ټیکسټ کلر څنګه غواړي فار ایگزامپل I'm going to select the white color خی کنه کې مې کړه صحیح پکچر له ګوډو کې راځي دا پیج کې هم دا له ګوډو کې راځي دا پکچر نو غیر پس راځم دا مې لګه سم واخلم که پکچر غټوي دا پکچر له ګوډو کې راځي نو ته په دې باندې رائټ کلیک کوي په پکچر ایمیج سایز ته راشه ایمیج سایز ګوره 72 دا 300 کا چیک 300 اوکې صحیح ده نو پکچر اوس غټ شو دا صحیح شو اوس دا پکچر غټ دا مې ولګي چې ویلکم ټو مای پیج صحیح ده اوس دې ټیکسټ لپاره ته راشه outer shadow inner shadow یا drop shadow زرا زم ته ورته چې drop shadow ورکړم drop shadow مطلب لګول سایه ورکړه دا سایه لګي سایه صحیح ده دا شان ویډیو ته ګورئ دې نزد کوی به ورخه اوکې صحیح شو اوس زرا زم ته لیکم چې خپل پیج لیکم زه لیکم چې فیسبوک صحیح ده فیسبوک مې ولیکنه دا والا دا مې ولیکم دا مې ته کې خو ده صحیح ده او بل بازار واخلم دا الټ پرس نیولای کشمیر لاندې دې دې بزنو کې د بچي ګوګل صحیح ده اور پسې بازار واخلم لاندې میرا کش کوم څه مای پکچر ټی ډبل کلیک مای پک صحیح ده درې ویب سایټ موږ سره واچو خلاص صحیح ده اوس بزرا شم دا ټول بیل دا ګوره ټول بیل پیجونه کته غواړه ټول یو پیج دا اول ورځ ما تاسو ته ویل دي روز اول برتن گفتیم ای ورقای مختلف هستن اگه میگه کلش یک ورق باشه واسه چی میکنه کلش میگیره اینجا مین لیر که بسی باندې فیلډ ان ایمیج باندې کلیک کړئ ټول به یو پیج صحیح ده اوس سلایس ټول به په استعمالي سلایس مطلب ما ته د قطه کا دا یو سلایس شو ما سره صحیح ده بل شهره دا بل سلایس دی ما سره صحیح ده او بل چې دا مثلا بل سلایس صحیح شو کلیر ده کنه نو زه اوس راځم ته چې کومه مې چې مې کنه برش مې خوایم کیناله ای خو تنا سلایس شدن شو دغه هیڅ نه است دا تنا سلایس نور دې کی چې نشته صحیح ده اوس راځم ته چې ته مې برش میګم چې برای سلایس آپشن دویم آپشن چې ده مثلا سلیکټ سلایس یو سلایس سلیکټ ولای شي فار ایگزامپل دا لګ بارا ویسا نه لګ لاندې راوړه بولا بره نو ګورو دا خراب کړي خو ګورا بس دی خو ګوره ته شي کوي خو هم ګوره دا ځلې بیا نو کار ته جوړوم صحیح شو په دې باندې اوس سلایس سلیکټ کولای شي کلیر ده خو موږ ټول مخکې راځو ته چې سره دی آپشن څه وایي bring to front send bring forward او send back دا سمپل هغه دی آپشن دی چې کوم تاسو ورډ او ایکسل کې ویلي
فار ایگزامپل ما یو غټ سلایس درته جوړ کړ صحیح ده یو غټ سلایس می جوړ کړ نو ګور دا سلایس ټول د پاسه ده کزه دلته زوم ان کما ګور دا سلایس وی دا هغه شاته ده کزه راشم ته سلیکټ سلایس دا می سلیکټ کړم برینګ فرانټ مخه ته براشي ګور دا غیر پاسه سند بیک دا برینګ فارورډ دا ایکسل اپشن دی ورډ یو مخ کې راواله دا اپشن څنګه کې مستقیم برینګ فرانټ ته راوړي دا شی دی برینګ فارورډ یو دانا کله دوه درې ځنه سر په سری کې دا یو دانه پر راوړي دا چې دی send to back اخر دی وېسه دا ګور بیا لاندې لاړه ویني دینم لاندې لاړه او که یو دانه شاته وړي کوم مثلا 15 دانه سر په سری کې دی یو دانه شاته وړي نو بیا دا send backward ته استعمال یا send to back صحیح دی او که ډیلیټ کړئ یو سلاید سلیکټ کا دا چې سلیکټ سلاید واخلا فار ایگزامپل زرا دا ول زوم فټ اون سکرین هغه نه پس راځم ورته چې ما دا سلیکټ سلاید دا ټول نه غټ سلایس سلیکټ کوم هغه نه پس ګور راځم ته چیرته ما ډیلیټ اپشن دلته کې پریس کولای شي ډیلیټ بٹن چغا سلایس تا ډیلیټ کلیر دا بل اپشن دی ما سره دلته کې اپشن سلایس اپشن دی صحیح ده کنه کزه دا سلایس سلیکټ کما فیسبوک می سلیکټ کنه دا یا په دې باندې کلیک کما چې سلیکټ دلته ماته وایي چې ایمیج د سلایس ټایپ ایمیج دی او نیم دا شی دی یو آر ال سمانا چې کوم ویب سټ ته خلاص کی سپوز زرا زم دا دی کنه ما سره زه ویب سټ خلاصوم یو ویب سټ به تاسو خلاص کړه فار ایگزامپل زل تراغله ملته ویل چې ماته فیسبوک خلاص کا صحیح ده فیسبوک د فیسبوک دی کنه دې به زه کاپی راوالم کنټرول سی یا بل تر شم دا وره دا کاپی می راوخ دا ما فیسبوک ته دینه مزه دا کاپی راوخلم او را بشم دلته کې یو آر ال کې دا پیسټ کړم صحیح ده ټارګټ دا خالی پرې دی که چپ کې څه مسله نشته دا ټارګټ چې کوم سلایس کلاس صحیح ده مې خالی باندې میسج ټیکسټ ده دا کلیک ناو پلیز صحیح ده کنه دا مې الټر ټیګ دا څه انفارمیشن ورکوي او فار ایگزامپل کلیک هیر ټو اوپن my Facebook دا صحیح ده اوکے میک صحیح شو ډبل سلایس ده دې طرح شه بیا راشه دلته کې ګوګل ولیکا google.com دینه دا کاپی راوالا کاپی کا راشه دلته کې فوټوشاپ کا سلیکټ کا آپشن ته لاړ شه دلته کې چیک پیسټ کا ا ټیکسټ لیکي ولیکا ورته صحیح ده دلته پیسټ کا خلاص دلته کې صفا کړه صحیح ده اوکے دا نور آپشن تاسو خپل وکړئ دلته کې مای پکچر چې کله زه په دې کلیک کوم نو پکچر اخلاصي راځي کوم پکچر اخلاصي سپوز زه ما چې یار تا دلته کې زما دوستان دي فار ایگزامپل زه ما چې ماته کلاو کا چې کله هغه باندې کلیک کوم ماته یو کیوټ ایمیج راځي کلاو کا دا ایمیج زه وایم چې دا ایمیج کلاو صحیح ده نو زه براشم چې مو کوم دلته کې را بشم دلته کې یا دا یا فار ایگزامپل زه هم دا صحیح دی نو په دې باندې رائټ کلیک زه ولې دې نیم رینیم کوم ای به نوم واخلم aa.jpg دې نیم دی او بیا په دې رائټ کلیک کوم پراپرټیز ته راشم دې ګوره لیکل لوکیشن به دا څه کاپی کوم دا مې څه کاپی کو صبر دلته براشم کلیک وکم ورته چې ما په دې باندې کلیک ک ته ما ته ایمیج خلاص وا واکس بر ما واس کو صحیح ستا انځ کې پیسټ کړي کاپی کړه ودی نه سلاش انځ نو شي وو aa.jpg اوکے صحیح خلاص کنه دا اوس براش ته فایل سیو فار ویب راشه ته کې په ډیسکټاپ باندې ډیسکټاپ را پیدا کوم ځای کې ډیسکټاپ زه سیو کې خپل کې شته سیو شته یا ته کې آپشن دی غیر لپاره کوم ځای کې دا فایل خپل سیو کول غواړي سیو دا ډیسکټاپ راغی ډیسکټاپ یو فولډر جوړ کړل دا سپوز نیو فولډر کې دنه سیو کا سیو شو کنه او دلته کې ګورم مینیمایز او دا کلوز کا او راشه دا نیو فولډر کې دا ایمیج دا .html دی او ته ماته ګوګل کروم سره خلاص کا خلاص شو دا ګوره ویب پیج دا ګوره ویب پیج اوس ګوره ورته نشته ما سره کوم بل پیج ګوګل ته لاړ شه صحیح ده کنه بیک ورته فیسبوک زما خلاص کا کلیک کا فیسبوک باندې صحیح ده دا ګوره ویب پیج مونږ جوړ کړ دلته کې راځ ګوره ویلکم ټو مای پیج ویل دا مطلب زوم ان کما
ویلکم ټو مای پیج دی انټرنیټ پیج جوړ شوی دی او ما پکچر دی ما پکچر خلاص صحیح شو نه ګورې فیسبوک خلاص کا نه ماته وی ګوګل خلاص کا چې کومه ته خلاص نو دا موږ سره چې شي سلایډز آپشن چې په دې باندې موږ تاسو ویب پیج یا ویب سایټ ځان ته جوړو کلیر ده سلایز آپشن است که بر چی استفاده میشه؟ بر ساختن از صفحات اینترنتی استفاده میشه در فتوشاپ قسمی که ما ساختن دیگه اون کار خودتان است که چه قسم دیزاین میکنه اکثر چه قسم دیزاین میکنه و چه قسم وب پیج میسازین بس تان است صحیح شو ولی کدام فولډر کې څه دی فولډر کې خړې تصویرانی یو تصویر د پر بیل بیل بٹن به جوړوي خلاص یو تصویر